زه یم استاد ملګرو زه په فخر وایم چې خدایي پیشه ده پیغمبري پیشه ده چې سقراط شوم زه پوه شوم چې نه پوهېږم نو افلاطون مې جوړ کړو چې په دنیا یې فلسفه بنا کړه هم په لویدیځ کې لکه لمر وځلید هم په ختیځ لکه قمر وځلید ګردې نړۍ کې رڼا خوره کړه خپل فلسفه یې په دنیا خوره کړه چې افلاطون شوم زه نو ارسطو مې جوړ کړو د سقراط شاګرد افلاطون او د افلاطون شاګرد بیا ارسطو کنه نو چې افلاطون شوم زه نو ارسطو مې جوړ کړو چې د نیستۍ نه یې هستي جوړه کړه خیالي دنیا یې حقیقي جوړه کړه هم د څېړنې ابتدا یې وکړه چې په ادب باندې وینا یې وکړه د پوئټکس د ارسطو لولنۍ د تنقید کتاب دی نو هم د څېړنې ابتدا یې وکړه څېړنه تنقید ته وایي ښه پښتو کې هم د څېړنې ابتدا یې وکړه چې په ادب باندې وینا یې وکړه چې ارسطو شوم زه نو سکندر مې جوړ کړو سکندر اعظم د ارسطو شاګرد و چې ارسطو شوم زه نو سکندر مې جوړ کړو چې په دنیا یې بادشاهي جوړه کړه د فتوحاتو یې سیالي جوړه کړه بیا مې تاریخ ته پام شو ما هیروډوټس جوړ کړو بابا یې هیسټري چې دی هیروډوټس دی یونانی دی نو بیا مې تاریخ ته پام شو ما هیروډوټس جوړ کړو چې د تاریخ ابتدا وکړه یو ملازه یې په دنیا وکړه هم مې بنا کړو ادب چې زیږو مې هومر هومر اولنی شاعر دی د دنیا نو هم مې بنا کړو ادب چې زیږو مې هومر د داستانونو په لیکلو سره بنسټ پوخ د شاعرۍ کېښو بنیاد چې کېښودما د فلسفې د علم د ادبي څېړنې او د ادب د تخلیق د ایجاداتو د ساینس نو په لویدیځ حاوی شوم لویدیځ مغرب ته وایي نو په لویدیځ حاوی شوم بیا د لویدیځ نه راغلم زه د ختیځ په لوري ختیځ مشرق ته وایي د مغرب نه مشرق ته بیا استاد چې راغی نو څه کوي بیا د لویدیځ نه رالم زه د ختیځ په لوري امام مسلم مې جوړ کړو هم بخاري مې جوړ کړو هم ترمیزی مې جوړ کړو ابو داود مې جوړ کړو ابن ماجه مې جوړ کړو هم نسائی مې جوړ کړو ابن خلدون مې جوړ کړو البیرونی مې جوړ کړو ابن سینا مې جوړ کړو ابن الهیشم مې جوړ کړو الخوارزمی مې جوړ کړو الغزالی مې جوړ کړو هم شیخ سعدی مې جوړ کړو گور اقبال مې جوړ کړو مولا رومی مې جوړ کړو هم خوشحال او رحمان هم ابدالی مې جوړ کړو د حیان زوی جابر هم جابر بن حیان د حیان زوی جابر هم عالم تبری مې جوړ کړو ما ابن رشد جوړ کړو گور کندی مې جوړ کړو نصیر توسی مې جوړ کړو الخازنی مې جوړ کړو الفزاری مې جوړ کړو الزهروی مې جوړ کړو عظیم رازی مې جوړ کړو د فلسفیانو نیکه الفارابی مې جوړ کړو هم د ادب په دنیا گور شبلی مې جوړ کړو سلمان ندوی مې جوړ کړو بیا مې شودین تپیکا د ادب نه بیا اول فلسفه بیا ساینس بیا ادب وس دین ته مې پکر شو بیا مې شودین تپیکر نو شیخ الهند مې جوړ کړو هم نانوتوی مې جوړ کړو عظیم مداح د رسول د بریلی مې جوړ کړو احمد رضا خان بریلوی عظیم مداح د رسول د بریلی مې جوړ کړو هم د تفسیر لیکونکو محمد شفیع مې جوړ کړو په موجوده پیړۍ کې هم عثماني مې جوړ کړو تقی عثماني عبدالسلام مې جوړ کړو عبدالقادر مې جوړ کړو چرته جنا مې جوړ کړو چرته ګاندی مې جوړ کړو چرته باچا خان غوندې رهبر ملی مې جوړ کړو محمود مفتی مې جوړ کړو هم مودودی مې جوړ کړو د فکر یون زما جاری پاتې شو یون مزل ته وایي د فکر یون زما جاری پاتې شو نه ترې نوری او نه ناری پاتې شو نه مجازی نه حقیقی پاتې شو هر څه کې اومې کړو وړاندیز ملګرو هم په ختیځ هم په لویدیځ ملګرو ما په لویدیځ کې مارټن لوتر جوړ کړو آدمې تشدد فلسفې مارټن لوتر کینګ جونیئر ما په لویدیځ کې مارټن لوتر جوړ کړو هم ورسره جان هس او ویکلیف غوندې ما مسلحین تیار کړ نو په مذهب کې اصلاح هدف زما وګرځېد ښه په رڼا وګرځېد په معاشره کې اصلاح بیا وظیفه شو زما ښه په ښکاره شو زما بیا مې رفتار تازه کړو د ادبي او ساینسي څېړنې د معاشي او سیاسي څېړنې که مې شیکسپیر او میلټن جوړ کړل ما آینسټاین او نیوټن جوړ کړل ما کارل مارکس او هم لینن جوړ کړل
پوه شئ پکې لکه لکه پوه شئ که نه چې نیوټن ته خبره راغله لاس یې وپړپو که نه چې مې په ځمکه خپل مقام جوړ کړو د ښه ژوندون مې انتظام جوړ کړو بیا مې اسمان ته خیال شو ما هواباز جوړ کړل ما خلاباز جوړ کړل کوي سفر چې د سپوږمۍ او مریخ کوي سفر چې د سپوږمۍ او مریخ ما سائنسدانان جوړ کړل ما ماهران جوړ کړل د سمندر د علم د سمندر په ویښ کې چې کوي یون همیشه سهولتونه مې د ژوند جوړ کړل ګوره هر څه مې په خفن جوړ کړل هېڅ نیمګړتیا زمانه پاتې نه شوه دین او دنیا زمانه پاتې نه شوه زما او پام دین او دنیا دواړو ته هم زما پام او مخ او شا دواړو ته ما امامان او علیمان جوړ کړل ما خسر لوړي استادان جوړ کړل ما په هر ځای کې ښه پوهان جوړ کړل هم اولیاء هم می صوفیان جوړ کړل د ژوند په هر ډګر حاوی مزه د ژوند په هر ډګر حاوی مزه یو لوی عالم یو لوی صوفی مزه د لوی استاد چې امتی مزه خو المیه می دادا پس المیه د استاد صدا خو المیه می دادا په موجوده پیړۍ کې رانه شاګرد هیر شوه شاګردانه هیر ده علم می گرد هیر شوه علم هم نکوم بیجلی نکوم خو المیه می دادا په موجوده پیړۍ کې رانه شاګرد هیر شوه علم می گرد هیر شوه زکه حیران یم زه زکه پریشان یم زه که سقراط یم زه خو افلاطون می نشته د فکر یون می نشته که افلاطون یم زه خو ارسطو می نشته هغه ارزو می نشته او که ارسطو یم زه خو سکندر می نشته چې په نړۍ خواره شي هغه وزر می نشته یم د هر څه بې پروا هیڅ غم په سر می نشته پاندرون کې سوزم خکاره پر هر می نشته شوق لرم د الوت خو هغه پر می نشته چې رهبری می وکړي داسې رهبر می نشته نو د کامیابۍ څه نښه په بحر و بر می نشته او آخر کې او دا هر څه ځکه دي چې هغه نظر می نشته په لر او بر می نشته په بحر و بر می نشته هغه نظر می نشته په دغه نظر دا هر څه چې ارسطو